الله سبحانه وتعالى آياتنا ديرك وأنذر عشيرتك الأقربين خبل نزديق قبيلة خبل نزديق نسق خبل نزديق خاندان دا ويرا ود الله دا عذاب نا دا إيمان دا ود وتورقا سورة الشعراء كي الله سبحانه وتعالى فرمائي لك آية نازل كو النبي صلى الله عليه وسلم بن هاشم بن المطلب دين سقسام راجم بتقريبا 15 سربيخ قسانو او بديك ابو لهب مو النبي صلى الله عليه وسلم لا خبر شروع كلي نو ابو لهب زر راجوت شو او مخي نه خبر شروع كلا او اللي چره یو بلار بچیو ده یو بلار خاندان دی راتول کړه ده فتکلم ودع السبات دیو سره خبری وکاو ده سبات ده کم صابیان خلق چی دی صابیان می پاغه وقتی صحابه تو ویل ویدیو خپل دین پریخه صابی به پاغه وقتی هغه چا توایو چی دین به پریخه ودو او خپل دین کی بداخل شو نو نبی صلی الله علیه وسلم ملګرو ته هم دی مشرکانو صابیان می ویل دا فرید او خپل خبر وکا فانه لا طاقه لبنی ابیک بالعربی قاتبتن زکه ستاره دی پلاغه بچی چی دی د کوم خاندان چی دی ردیو دومره طاقت نشته چې دا ټول عربو سره جګړه وکړي او هغه سره په مقابله کې ودرېږي او به داسې وویل شي ما هیڅ څوک داسې نه دی لیدلی چې هغې د یو پلار بچي دا ټول را جمع کړي او هغه ټول وشرمئ لکه تا چې څومره شرمولي دي او هغه ټول وشړي دي یو بل نه تسو نسکي لکه تا چې څنګه شړلي دي او هغې خلکو ته خطاب وکړو د ابو لهب وې خلکو دا سړی دا محمد صلی الله علیه وسلم ونیسئ او بندي کوي په جیل کې واچوي په کمره کې بند کوي ځکه سبا له بربار نه عرب راغلي وو هغو به دله مړ کلی دا په مخه نه دعوتونه کوي چې زه نبي یم او یو الله ومنه او دا بوتان څه نشي کولی نو بربار نه به خلک راغلی سواره به دا وژلی نو زمونږ دپاره د شرم خبره ده خو په خپل لاس ایسته بندي کوي او ډېر بدې بدې وویل او کنځلې هم وکړه نبي صلی الله علیه وسلم ته بد الفاظ استعمال کړه او په دې وخت کې نه نبی صلی الله علیه وسلم ته خبر مو کوور کړو نه بل چاته ایسته چې ابو لهب دا خبرې خلق واوري د ټول خلق خواره شو او نبی صلی الله علیه وسلم په دې وخت کې حکمت نه کار واه وسیس خبرې ونه کړې ځکه چې خلق چې لاړل پروان تیا شو او ته پته و چې دا خلق په دې وخت کې زما خبرې ته وګ نه کړي نو حکمت نه خبر د حکمت نه کار واه وسته او د خبرو مخه نه ونه دی وجه نه خبرې ونه کړې خپل دعوت ونه کړو لیکن نبی صلی اللہ علیہ وسلم تو بس حکم شو جی پاس خپل خلق وای روا جہری دا وت وگا خپل خاندان او قبیله دا وای روا نو بل ورز بیا خلق راج جمع کړه او پدې کې بیا ابو لهب ناسو نو نبی صلی اللہ علیہ وسلم استزر خپل خبر او خپل بیان شروع کو اس نه بیا ابو لهب خبر ټولو وړاندې کی ملند خود به ویل ان الحمد لله احمده واستعینه واؤمن به واتوکل علیه واشهد ان لا اله الا الله وحده لا شریک له ټول صفات الله دا فاردی او صدقه حمدونه بیانومه او الله سبحانه وتعالى نزه مدد غواړم او باقی باندې ایمان راوړم او راضي باندې توکل کوم او دې خبرې گواہی کوم چې الله سبحانه وتعالى د لایق د عبادت ته او راغې نه علاوه هیڅ څوک د عبادت شریک نشته د الله سبحانه وتعالى سره شریک نشته او به یو چې ان الرائد لا يكذب اهله رائد خپل اهل ته دروغ نه وایي رائد بیا که څه وایو چې کله به یو قبیله روانه و چیرته په سفر باندې یو کس به مخ کې ولې بچې ته لاړ شه دا لارې پام وکړه چې دا لار ورانه نه دښمن راته نه ناسته اوبه په څومره پاسې لیکې دي څو رشته کنیشترې ګیاشته دی را اسمو د اوښانو دپاره کنیشترې نو هغه به لاړو هغې به بیا چې راغې نو د خپل قوم ته به دروغ نه ویل ځکه خپل قوم به یې نه هلاک کوو هغې دپاره به خیرخوا وو داسې وویل چې ان الرائد لا یکذب اهله رائد خپلې قبیلې او خاندان ته دروغ نه وایي او بي ويل والله الذي لا اله الا هو اني رسول الله اليكم خاصه والى الناس عامه زمان دي قسمي فالله تعالى اغزاد باني چراغين الى ونور سوق حق دار ده بندگي نشت رشي زت اوست رسول يما خاص تاسو ده او دير دنيا تا عام راغل يما ابي دي خپل قوم ته يو مثال ورکو دغه مونږه بوز دا خبره کړو چې الله سبحانه وتعالى دا مثالونه په قران کې ذکر کړی دي په حديثو کې ډېر راغلي دي په مثال باندې خلک ډېر پیږي چې یقینا تاسو به مړه کېږئ او بېرته به راپاسېږئ د قیامت په ورځ باندې او دا ژوند دا فالتونه دی والله لتموتن کما تنامونه داسې به مرئ لکه څنګه چې اوده کېږئ ولتبعثن کما تستيقظونه او بېرته به داسې راپاسې لکه سړی چې د خوب نه راپاسي مانه چې تاسو څنګه اوده کېږئ او د خوب نه راپاسئ
خوبم چې بسړی راشي نو یو مرګ ودی زکه چې سړیو دکیږي نو زکه خو نبی صلی الله علیه وسلم دا دعا قال قول بسمک اللهم اموت واحیا یا الله ستاپنون باندې مرګیږي مو ستاپنون باندې راځوندې کیږي ما او کله چې راپاسینو الحمد لله الذي احيانا بعد ما اماتنا واليه النشور ټول الحمدلله دی هغه ذات چې زیر مرګ نه پس راپاسه ونه او د قیامت ورځ به بیا دې تور ګرځېدلی او جمع کېدل به وي څنګه چې تاسو دکیږي نو دغه سان بمړ شي او څنګه چې دی خوب نبی راپاسینو دغه شان به بیا راځوندې شي ولتحاسبن بما تعملون وانها الجنه ابدا او النار ابدا او چې بیا راپاسي نو خامخ ستاسو سره ستاسو د ټول عملونو حساب کتاب کیږي یا به جنت ته همیشه لپاره ځي یا به جهنم ته همیشه لپاره ځي نو بدی کې ابو طالب ته مخه میلا شو هغه سره راپاسي دوه خبره وکړه د ابو طالب ته کوم نبی صلی الله علیه وسلم ته چې غوره ترو او مدد به وسګو خو ایمان رانه ورو ما اشدنا تصديقا لحديثك مانا موږ ستاره دي خبر ډیر زیات تصدیق او د چې سوي موږ سره شته او دروغ ته تم نه وي او ما احلى كلامك او سمره خوستا او خوږی خبرې کې او د سیمه مته ویل چې خپل دعوت کوم دي بشا مضبوط ولاړ وي چې شاته نشي خپل دعوت نه غیر ان النفس لا تطاعني على فراق دين عبد المطلب خدوم را دي چې زخبل دین نشم پرې خو ده د عبد المطلب د دین فراق نشم اختیار ولې پتا ایمان نه دی او جن راوړ ما غیرته کو به زه غیرته کو نو بدی کی ابو طالب چې دا خبرې کلاو نو بدی کی ابو لهب ظالم اخر ابو دنگل او خبره شروع کلا هذه والله سوءه قسم بالله تعالی چې ګډي وړي خبرې دی وکړي تم غدیر راځي مکرو چې توحید او رسالت او د قبر نبی تر پاسه دو محشر او ګډي وړي وي او به ول چې استعمال کړتو په بری خبرې کې څوک وتی هیڅوک استعمال کړتو نه کوي او د دې دومره عرب مقابله بس وکړي چې دې ته بودرېږي او ایست دې بیا مجلس خور شو او نبی صلی الله علیه وسلم ته سنه اطمینان و شو چې یاره خلکو ته مې سنه خبره واوره ولا زه ما بیان خو واورېدو خلکو ته به سنه ذهن کې څه خبره ورغلي او بل بری خبره په اشاره شو چې ابو طالب زما په شا باندې ودرېدو هغې له ډاډ راکړو چې ته سوې هغه وایې موږ د په شا ولاړ یو موږ د هر قسم سختۍ ته تیار یو